السلام علیکم ګرانو مینوالو، زه ساجد بنگش ستاسو په خدمت کې د مور په شان یو غزل پیش کوم اور یله لرم چې ستاسو به خوښ شي. زما د خوار قلم کې نشته مورې، زما د خوار قلم کې نشته مورې، دومره طاقت چې ستا ښکلا ولیکم. زما د خوار قلم کې نشته مورې، دومره طاقت چې ستا ښکلا ولیکم. د چا چې پښو لاندې جنت یادېږي، د چا چې پښو لاندې جنت یادېږي، هغه نعمت د خدای تعالی ولیکم. زما خو لاس په رپېدو شي مورې، زما خو لاس په رپېدو شي مورې، چې څنګه ستا د نوم معنا ولیکم. اوس مسافر یم درنه لرې تللی، اوس مسافر یم درنه لرې تللی، بېله تا ژوند څنګه اوسا ولیکم. چاته جنت چاته دوزخ د پردیس، چاته جنت چاته دوزخ د پردیس، مور او جنت څنګه جدا ولیکم. بیرته ماشوم شم چې له تا جدا شم، بیرته ماشوم شم چې له تا جدا شم، خپل ځان پورا څنګه تنها ولیکم. چې په زنګون باندې د سر ولګم، چې په زنګون باندې د سر ولګم، هله هلمند به نور شعر بیا ولیکم.